پورې په ویډیو کې او د ویډیو نه پس وته وای شی غریب دی او نور شیزونه او سمالدار دی نو د دې سړی مخې ته بنه وردیږي ها پته سي سړی سید بار دی زمنګ نن په پاکستان کې خلک د 15 کالو د ماشومی سره زنا کوي د وو کالو د ماشومی سره زنا کوي بیا وجنی کاپر دی بیا په تیل لړی سیزی ولی منګ دانی نو پردی ماشومانی ماشومانی روانی و لاول وسه بلدکاری و کی بیا ورته منګ نه نو نو نن په دې وخت کې چې سړی د خپل خولې د ثبوتونه راشي او بیا په ویډیو کې د سچره باب تماچا او پردی خزه ور بند نو نن دا کوم وخت دی کوم وخت دی دا وخت کوم وخت دی لک سوچ وکي لک فکر وکي او د چل چې ان شاء الله کوشش پمنګ کو چې نن موږ پاکستان بدنام کو اری میډیا والا ته هغه کار به موږ کو زه د زیاتو هغه ویډیوګانو خلاف یم چې په کم زما پاکستان بدنامیږي ته دې جړاګانو دا او چغې او دا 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 د قهر ویډیوګانې چې دنیا ته شیر کیږي هغو پې نورې ډیټنګ کوي په خپلو ژبو کې او دنیا یې اوري او د پاکستان نه راله متاثرین ساس کړلي زه اکثر ویم یم خان خان پاتې نه شو ملک ملک پاتې نه شو نو زه ګوره د هغو بېزتي نه کوم زه په هغو خفه کیږم زه دا وایم چې خان خان پاتې نه شو ملک ملک پاتې نه شو صحیح ده ولې چې نن زما خان په فیسبوک کې نشته او نه ملک شته صرف او صرف خیرماران دي بربنډګانې روسټینګونو والا د بل بېزتۍ والا بل د کنځلو والا د بل د بل د بل کور رانولو والا او دغه جړاګانو والا ای نو موږ پاکستان د پاکستان د خیبر پښتونخوا دا میسج موږ دنیا ته څه ورکو په کومه طریقه یې ورکو او بیا دا اوس تجارت دی دا راته ویم چې دا تجارت دی تجارت پیژنې تجارت دی قسم دی لا اله الا الله محمد رسول الله چې زره تا د ګپ نه بار ویم دا تجارت دی نو اوس په تاسو وایي چې څنګه په یوټیوب کې چې کومه ویډیو ځي څونه خلک یې ګوري که نه دوی له ډالرې ورکوي ویورز د دوی سیوا کیږي او د دوی دا سوچ بیا جوړ شي چې په کوم ځای کې به غریبي چې موږ ولې ویډیو وکړو د کوم ځای نه به ښځه راځي د کوم ځای نه به یتیم راځي چې موږ ولې ویډیو وکړو دا سوچ نه کوي چې چېرته راشي د یو تعلیم یافته نه ویډیو وکړو یو کالج ته لاړ شو یو اسکول ته لاړ شو یو نستۍ ته لاړ شو مدرسې ته لاړ شو د جومات تعلیم نه ویډیو وکړو چېرته د دین خبره په کومه جنۍ باندې نن کومه جنۍ میډیا ته نوي راغلله په 2020 کې چې د هغې مانګ دی او ویډیوګانې شیر کیږي چې موږ ته ویډیو وکړو د دوی دا سوچي دوی ولې د جنکو نه دا ویډیوګانې کوي ها ولې کوي دوی وایي چې زموږ په یوټیوب کې به دا ویډیو خلک وګوري او ملګري به هم سیوا کیږي موږ له به ډالرې راځي او د دې پیج نه هم راځي د دې پیج نه خو که زما د اوسه پورې د بینک اکاونټ نمبر وي زه مسلمان به نه یم او که ورتېله مې مسلمان به نه یم او که په دغه نیت ته دا خبرې کوم نو بیا به مسلمان نه یم الله مې د ایمان نه خلاص کړي زموږ نیت زموږ سوچ د پاکستان دی د دغې نه دی او ما چې له اول ویډیوګانې کولې زما په پیج کې 400 کسانو قسم دی چې په 3 ورځو کې 33,000 کسانو ته رسېدلو خو چې دا ما پیا راله زما پیج رپورټ کو دې ما پیا دی ما پیا زما پیج رپورټ کو کولټی سره شو بار بار زما پیج رپورټ کوي اوس چې دا لای پونه د سو پورې زما په دې پیج کې زما پیج رپورټ ته چې دا لای پونه ډیلیټ شو زما پیج به آل لري ټیک شو ولې چې دا دیو رپورټ کوي چې زه کلم لایف کوم د سې عام وخت کې چې دنو دیو رپورټینګ نشي کولای د سو چې زمنګ आवाज مخې ته نزي نو دا موږ پیجندل یو دا دنیا هم پیجندل یو کوم چا نه پیجندل کنه ان شاء الله و هم پیجنی اے وبم پیجنی الله دې راله زندگی را کی تاسو هم پیجن دلی د مخ کې نه موږ څوک نه پیجنی خو ان شاء الله موږ به مو پیجنی او ان شاء الله خپل کمنټس هم ګورئ او زمنګ کمنټس هم ګورئ او تاسو ته چې پښتانه سوې هغه هم ګورئ او موږ ته چې سوې هغه هم ګورئ پته به د خیره سم مخې ته لګي ان شاء الله مخې ته به پته لګي نو ان شاء الله را جان حبیب کیس چې دی ته پولیس والا ته زداویم چې ان شاء الله را زمنګ په پاکستان کې ډیر شهیداری دي دا موږ خبره بر برابر به موږ لړاوو ان شاء الله برابر به موږ وسب وردی ګو ټول پښتانه ان شاء الله او ډیر پیجونو والا وسمرګری وسغه پیجونو والا څه شو ډیر فیسبوک والا وسمرګری د جان حبیب ډیر خواږه یاران دي څه شو دا د مان نن ځکه आवाज کوم چې ډیر خلک وای جان حبیب موږ رس در سره یو ګپو ګر سو لاړیو څه شو نو هغه خلکو تم زما دا پیغام دی چې صرف او صرف منګ بدا کو چې پردې بچې به غرکو د جیل شاته به رسو بیا به داغه ته پوس نه کو داغه سب وردی ګونه زما مقصد د دې خبرې دار چې داغه سو منګ وردی ګو
مالی که جانی که بدنی کار سنگی کیس فمنگ لڑاو ورورا ثبوتونه زمنگ سشته که جان حبیب غلط ورورا نو منگ غلطی منو خو که جان حبیب صحیح او خلک غلط ثابتای نو منگ با کوشش کو چې جان حبیب صحیح ثابت کو نظمه پختنو ته دا پیغام نه چې ان شاء الله د غلط مرګستیا نه کو خدا کیس لڑاوهل پکار دی چې دا صحیح لڑاو شي نو که جان حبیب غلطی نام بیره دنیا وینیو که دیوی پا دروغ بانده پی الزام لگه و پا دروغ را گیره نو آقا بم دنیا تا پتا ولگی نو انشالله دا کیس لڑاوال گواری دا جان حبیب طول و یارانو تویم چه کم دا جان حبیب یارانو 4000 کسانو به ویدیوگانی کتی او دا پیجونو آقا یارانو تویم نور انشالله دا آقا کیس پا دا لڑاوالو نپاتی نشی خونن زمانگ مقصد داره چه کم یاری نن نپاسی نو اللهم خواد و باد لره زما خودی پا خودی قسمی که زما واسه یا خبری شوی پا واکساب پانده یا می وته میسج ما وته دی طرف نه کړی ما ته میسج جواب نه را کړی ما وته یو پیر خبری کړی زما یو خالد خان مرګره دی هغه وسطره او داغه په جوال وسما خبری کړی چې ثبوت نه نو هغه خبری بن کوم نه می د ترور زوی دی نه می را کاکاز وره خدا خبره چې دنو در پښتنو ده او دا خبره به خړه نه پریدو دا خبره پاکو زما اصل مقصد داره دا خبره به سر ترسو او دا خبره برس سر ترسو چې په انسانیت کې به سر ترسو کنزلی منزلی و پکی نی سپکی خبری و پکی نی بس تارگیت پا زمانگ اغا کسی چی را چاسم کاری او دا کیس پا مونگ مخی تولو دا خیر اصا نو خواد و عبادو سی ورونو زا زما کار چی ده نو مونگ لدیر قیمتی ده خو ما کسان ولی زوا پس ده ویدیو دا پار را گلیم ولی چې دا مال ډیره قیمتي و زما سره بیا ټیم نه زه چې راځم د ماخام ماسوتن 9:30 10 بجې زه ډیرې ته راځم بیا زموږ سره ټیم نه د دې ویډیو د لپاره ډیرې ته راغلم او دا مې پښتنو ته پیغام پرې خو چې دا کیس په موږ لړاوو او دا کیس په ورځ باندې دسی بوزو چې دا به د میډیا مخامخ زی د میډیا مخامخ زی او دنیا به ویني او اخیری کې به بیا ریزلټ تمنګ انتظار کوو چې څوک غلط دی نو زما دا سوچ دی او بل می دا سوچ دی چې جان حبیب خو د دې دپاره م نه بند کړی چې صرف تاسو ته په جیل کې تصویر وښکو د بې عزتۍ دپاره خو د تاسو را تصویر نه وښکو که نه ها زه خیر دیو صحیح دي موږ غلط یو خو دا کیس به لړاوو انشاءالله دا کیس به موږ د پولیس په عدالت کې هم لړاوو پولیس هم زموږ پولیس دي او موږ به فوجي عدالت کې هم لړاوو د خیره سه فوجي عدالت ته اوبس هم د خیره سوزو او که مخې ته تله راله نو مخې ته وپسې مځو انشاءالله او که په دې باندې په قومي اسمبلۍ کې خبره راله نو زه وایم چې انشاءالله قومي اسمبلۍ ته به هم دا خبره زه وړم انشاءالله خو دا کیس په لړاوو د خیره سه او دا مې رسخه کلکه وعده ده لکه ګپ خبره به نه وي سیریس خبره ده او ښه سیده خبره به وي د خیره سه او زما پښتنو ته دا پیغام دی چې دا مخامخ لړاو شي نو ښه ده یو به په دې ځای باندې دا تنقید ختم شي چې دا غلط دی او دا صحیح دی دا جګړه به ختمه شي او یو به دا سپایي ښکاره شي دنیا ته چې څوک غلط و نو مخامخ به دا کیس دغه کیږي او دا به انشاءالله لړاوو د هغې دپاره موږ انشاءالله ښه پوره زموږ ملګري زموږ سه په رابطه کې دي او زموږ چې څونه پښتانه دي د جان حبیب څونه ملګري دي د خیره سه او د جان حبیب زموږ سره لا په خپله خبره نه دي شو چې په کومه طریقه باندې کیږي موږ به دا کیس په آئین او په قانون کې دننه لړاوو د پاکستان د جنډې د قانون لاندې به لړاوو او دا کیس چې دی نو دا به موږ انشاءالله داسې لړاوو چې په هره خبره کې په هر لحاظ باندې به صحیح او د خیره سه دا به موږ لړاوو انشاءالله خو موږ به که جان حبیب سه د ادارو کاري هغه کیس ته جان حبیب د ادارو کار دی او جان حبیب پوه شه منګ چې کیس لړاوو منګ به د علیب خان شیرپا او د هغه نه مرګرو د هغو د خبرو خلاف کیس او د هغو د کارونو خلاف کیس به لړاوو او دا لکه اوس ونه وایي چې څوک چې د پولیس خلاف کیس لړاوي او یا الزام راباندې ولګوي چې د عیسایي د پوج نو دا یوه خبره مې واورئ ځکه چې زموږ یوه یوه خبره موږ ته پته ده چې بیا هغه زموږ معمولي خبره ملا دې رانه غلطي نه کوي خو که رانه وشي نو هغه بیا زموږ د دې قرقوړي نه پرې رانیودي صحیح ده نو زه ګوره ادارې نه یادوم د ادارو که د جان حبیب څه کاري نو هغه په خپل ځای دي که د عیسایي وسه د پولیسي د ټریپیکي د پوجي هغه ادارې دي زما څه چې مې اداره احتساب کوي زه حاضر یم چې څه ټیم یې راڅه کوي زه حاضر یم که زما پولیس دي زما عیسایي ده زما عدالت دی زه یې منم زه هر قانون منم په هر ځای کې زیرې دی شم انشاءالله په هر قانون کې چې دی نو زه زیرې دی شم د هرې غلطۍ چې دی نو انشاءالله چې را باندې ثابتۍ د هغې به راسه ثبوتي چې دا غلطي په دې وجه باندې شو ده
ازیره دیشم دغه شان د جان حبیب سبمی اداري زمنګ اداري دي اداري سمنګ جګړه نه کو او نه اداري منګ خپل سپکو اداري زمنګ زنده باز زمنګ کار چی د علم خان شیرپو دغه مرګرو سبي نو زما ویډیو خو ختم شو دغه زې پوري او الله م خاد او باد لري خوشاله وسې نور به زما لایو ویډیو غان نه راځي وړي وړي ویډیو غان به راځي دا پیج مې رپورت کیږي او دا پیج مې ختميږي بار بار رپورت کینو په دغه وجه باندې به زه لایو ویډیو نه کوم وړي وړي ویډیو غان به راځي او چې کوم مرګري زما لایو ویډیو ګوري نو هغه ته زما دا خواسته چې زبا د ویډیو د پاسه د خپل بل پیج لینک شیر کوم ان شاء الله دا غینه بل ویډیو غان کو زما چې بل پیج دی نو پیج ما ساس کړی دی دا غینه 1000 کسان دی به زما پکې ټول خپل مرګري دی چې زما کم مرګري دی هغه پاغه پیج کړي نو هغه ټول ال ترغلی نو ان شاء الله دې پیج نه وړي وړي ویډیو غان راځي او د دې خبرې چې ان شاء الله دا خیری پوری مونږ صحیح ال نه راوخ کړي نو دین منه قلاریګو الله م خاد او آباد لری خوشاله اوسئ نن سبا دا شم استعمالیږي نو مونږ بر دې خو پوره معلومات کو د هر طرف نه صحیح ده د هر طرف نه معلومات کو خو په صحیح طریقه باندې او مخې ته به دا کیس لړاوو خاد او آباد اوسئ خوشاله اوسئ او زه زم د کار ځای ته خو دا خبره ضروري وه چې دا مال په کار و چې دا مونږ کړوې ولي چې دوی اوس سوی وای دوی د ادارو خلاف دي او په جان حبیب باندې ډیر الزام ډیر غلط الزام پې لګی خا په دې کې ډیر خلک دي چې هغه غلط کمنټس کوي هغه ټول د منظور پښتون کسان دي او هغه افغانیان دي هغو ته به زه دا ویم په دې ویډیو کې چې په دې نن ویډیو کې زه تاسو ته څه نه ویم بیا راته هم څه نه ویم د سړي زامن شي کې پښتانه یې کمنټ صحیح کوئ که کمنټ صحیح نه کوئ زه به دله بیا جواب در کوم بیا به دا نه وایئ چې سید ولی شاه غلطي کوي او سید ولی شاه چې دی نو دا کنځلې کوي او سید ولی شاه غلط دی چې کم سړی هم غلط کمنټس کوي تا ته به ستاره کمنټس جواب میلاویږي نو که د انسان بچی نو زه به امید کوم چې کم کم سړی غلط کمنټس نه کړی ما ولیده چې په بله ویډیو کې غلط کمنټس ونه کوي که په بله ویډیو کې هم غلط کمنټس کوو نو زه به دله جواب در کوم ای او داسې جواب به در کوم چې یاد به لرئ ستاسو کمنټس به دلته صرف یو تن ګوري دوه تنه به ګوري زما خبرې چې دي نو دنیا به اوري نو ما مه مجبوره کوئ چې زه دنیا ته بیا دنیا ته هم بې عزته کړم غلط کمنټس به نه کوئ که پښتانه یئ ګوره که په پښتو پوهیږئ زما خبرې د باندې بدې لګي پیج نه وځئ که 10,000 یئ وځئ 15,000 یئ وځئ 40,000 یئ وځئ زما مرګری زما سره په دې پیج کې پرېدوئ زما زیاتو خلکو ته ضرورت نشتی زما خپل مرګرو ته ضرورت شته او زما کنجرانو ته ضرورت نشتی زما هغې سړي ته ضرورت ده چې د خپلې مور هم د عزت خیال وساتي او زما د خور او مور هم د عزت خیال وساتي او د پښتنو د عزت د خویندو میاندو هم وساتي زه ګورې غلط سړي له جواب ورکوم زما را پیج چیک کوي چې کومه نوې پښتانه راغلی غلط سړي له ګورې زه جواب ورکوم غلط کمنټس والا له جواب ورکوم او چې یو سړی ما ته وایي ته پاکستان ته نه راځې هی پاکستان زما وطن دی زه به ولې نه درځم زه درځم پاکستان ته ولې پاکستان ته زه درځم خو دونه ته یم چې چنګړی نه یم پاکستان ته به زه درځم انشاءالله د خیره سه نو زما چې څونه پښتانه دي زه هغو تاسو په دې باندې ګواه شئ چې زه ګورې په ډېرو ویډیوګانو کې ما ویلي په ډېرو ویډیوګانو کې په ډېرو ویډیوګانو کې ما ویلي چې هلکه کنځلې مه کوئ صبر به مې تمام شي څلور میاشتې مې دا خبرې کړې زما ویډیوګانې وګورئ ما که کنځلې کړم دي دا یو هفته مخکې یا دوه هفتې مخکې نو زه مجبوره شوی یم زه به بیخي دې ځله راغلی یم زما صبر به ختم شوی نور زما را پیج چیک کوي چې ګوره زه صرف غلط سړي له جواب ورکوم زه صرف غلط سړي له جواب ورکوم او که څوک په ما باندې الزام لګی نو کاغه روستنګ والی او کاغه داسې ویډیوګانو والی هغه صرف په ما باندې دا نه وسود چې زما لاولنی لایو ویډیو 4,000 پښتنو کته او زما را پیج دیو راپورټ کو دارې اوسې 38 کسان ګوري د هغو به ما دا سود نه وه خو هغو ته زه دا وایم چې سید ولی شاه په یوټیوب کې سید ولی شاه په فیسبوک کې سید ولی شاه د پښتنو په پیجونو کې سید ولی شاه په ټیک ټاک کې سید ولی شاه اسی بس وځئ او زما خپل پیج زه د پیج وږی نه یم بلا شی پښتانه دي ځانه د یوټیوب چینل یې سازي کړې او زما په ویډیوګانو باندې هغه چلیږي او هغو ته دې پیدا سلیږي او زه ورته ویم چې شیر کوئ
اغوت دی پیدا سیلیگی اغوت دی پیدا سیلیگی پیجونه دی زما ویڈیو گانی چی کم پیج والا مورچلی ویڈیو گانی پکی وایرل شو دی اکثر پی دیو غلط لیکلو کی او سپورٹ پکی زما شوی زما سے ثبوتونشته پختانو زما سپورٹ کړای اکثر دیو زما ر بدنامی د پاره غشیر کی او پاره کی سپورٹ زما کیگی نو سوځی بنم او زو د دې د پاره نه مراغله د پاکستان د محبت او د پاکستان د مسافرو سره خپل اواز شریک کول او د پاکستان د مسافرو سره گپ شپ لګول په خپل مسافر يم د مسافرو د گپ شپ لپاره زما اصل مقصد د غلط سړي جواب دی نور چې زما سونه مسافر دي وخت په وخت چې زما سره کوم مسافر خبرې کړي تاسو اوریدئ شئ ولی چې موږ مسافر یو زه هم راشه ته به د بل مسافر سره خبرې وکړي دا هغه زړه به هم خوشحاله شي دیو پیجونه ساتي دیو لایف نه شي کولی په لایف باندې پیج رپورټ کیږي او زه لایف کوم زه یم چې د مسافر سره ډېر خلک دي د اقامې ټینشن یې د کپیل د کار د کاروبار نه کولو بلا شي قسم قسم د هغه سره موږ ګپ شپ ولګو د هغه زړه خوشحاله شي زموږ زړه خوشحاله شي زموږ اصل مقصد د خپلو پښتنو چې په کوم ځای کې مشکلات دي د هغه آواز اوچتول ظلم زیاتی په کوم ځای کې غلط سړی د هغه جواب ورکول د هغه مخې ته وردېدل ای هی تر مرګه پورې او تر د دې قرقړی پورې چې رسو پورې را اسانه ووت نو د غلط سړی مخې ته وردېدل خو د چاپیملی چې دی نو دا به انشاءالله نه ټارګیټ کوو لکه څنګه چې خلکو کړي هغه کار به نه کوو په پښتو کې به جواب ورکوو پیملی ټارګیټ کول دا د بېعزته سړي کار دی بېعزته سړی به چا د کور د کلي د علاقې خبره نه کوي صرف دا سړی خبره به کوي نو دا دا بېعزته سړی کوي صحیح سړی نه کوي ما دوو تنو ته کنځلي کړي هغو نازیبا الفاظ زما د پیملی په حق کې استعمال کړي ځان یې نه دی خولی نوم یې نه دی خولی پته صحیح نه ده خول د قصته وایي زه په انګلینډ کې ما هغه ته کنځلي کړي او نن مې ورته مې ویلي چې ډېر ښه مې درته کړي چیلنج مې ولا ورکړی دی چې راشه راسه پلاوي کال راشه ځان نه ته وښایا بیا به د نرو د دله پته ولګي ته اوسه د شانه ګزار کې په دشمن مم نه په دشمن مم د شانه ډز نه کړه دله بچیا چې کله په دشمن ډز کې اول به ورته ووایې ډز د باندې کوم په دشمن به آواز کې بیا پې ډز کې د پښتو د غیرت خبره چې شي کنه په دشمن به د شانه ډز نه کې د مخې نه به په دشمن ډز کې او چې پرې ډز کې ورته به وایې چې ډز د باندې کوم نو د اوس بچیا ځان نه شي خو زما خاندان یادې ما ته خو ستا ډېر نیچ خاندان ښکاري ما ته ستا خاندان ډېر نیچ ښکاري او ما ته ته د یو نیچ مور نه پیدا سړی ښکاري او د یو نیچ پلار نه پیدا سړی ښکاري که غیرت یې ځان نه ته وښایا ما ته ته د یو کم اصل نه پیدا ښکاري د یو صحیح سړی نه ځان ما ته نه ښکاري چې ته پیدا شوی ځان نه ته وښایا ځان نه ته وښایا د دې دپاره ویم چې ځان نه ته وښایا که ته د یو صحیح خاندان سره تعلق ساتې او ته حرامي نه یې او ته د حرامي نه پیدا نه یې او ستا په خاندان کې حرامیان نه یې ځان نه ته وښایا زما خاندان خو ما تا ته وښو لیوني دي لیوني لیوني دي لیوني ما خو راته خپل خاندان وښو په ټوله دنیا کې دی اوس راته ته خپل خاندان وښایا که ته د نیچ خاندان نه نه یې او تا حرامي نه یې او ته حرامي پیدا شوی نه یې د حرامي نه شوی نه یې او د حرامي سړي په کلي کې پیدا شوی نه یې ته راته ځان وښایا اوس به زه ستا انتظار کوم ما خو راته ځان خولی دی او درته مې ویللي چې څه کولی شئ وکړئ ما په ځان کې غلطي نه لیده هی تاسو ما له چیلنج راکړو چې زه به دا وکړم دا د فلم پارټ هم راسه کوو که نه بلیک میل کولم ما ستاسو چیلنج وارته او ما وی د پښتنو خبره ده ته چې څه کې وکړه زه به د پښتون څه وردېږم او د پښتنو دی د کونډو د عزت لپاره دی هلک میدان ته راودانګل او ستاسو خبرې مې قبولې نه کړئ ستاسو نه مې معافیانې ونه غواړي ونه غوښتې ثبوتونه رسشتې هر څه رسشتې هر څه وایس مسیجونه رسشتې او چې کومه مې خپله مقصد نو په هغه مقصد دا دی نن هم لګیا یم نن هم لګیا یم نو اوس راته ته خپل خاندان وښایه ته خپل خاندان وښایه که تر پښتون نه پیدا یې بیا به د نرو د کونی پته ولګي ته راته خپل خاندان وښایه خپل ځان نه ته وښایه او خپل نوم راته وښایه مخامخ راشه په لایو ویډیو کې راسه راشه او که د عالم خان شیرپاو نه دی که دا پښتون ادارې راسه په لایو کې راشي مخامخ ته راسه کینی چې د پښتنو ته خبرې وکړو ما ولی چیلنج ورکړی زه به انتظار کوم راشه په لایو کې مخامخ چې ته غلط یې او که زه غلط یم ستا ملګری غلط دي او که زما ملګری غلط دي راشه زما سا دا راته زما چیلنج دی نو انشاءالله پته به لګي پته به رخیره سه لګي په میدان باندې د نرو د کونی به په میدان ګورو په لایو ویډیو کې به ګورو نو دا خبره به پټه نه چیړو دا به مخامخ چیړو
دا میره ته چیلنج دی. نو بیا به مخې ته سړی د اصلیت پته لګي چې دا سړی په څو نوبو کې دی، او د سړی یا دا سړی څه دی او یا څه نه دی. زه هیڅ شیم نه یم خو چې کومه خلک کوئی پاکستان ته به نه راځي، درځم به پاکستان ته، او چې درځم نو لایې ویډیو به کوم چې په دې سعودي عرب نه در روان دی سید ولی شاه، او د پلانکی رپورټ نه به ځي کور ته سید ولی شاه، او چې کور ته ورسم هم به راته خیم سید ولی شاه مخامخ پزم په لایې ویډیو باندې پزم. داسې به راته خیم چې کوم دله ته اوس چیلنج راکوي انتظار کوه زما را درتلو. پاکستان زما وطن دی او زما بدن دی. ستاسو داسې سوچ دی چې دا به دلته ناستې نه به راځي. زه به انشاءالله ته چې درځم چې نن به درشم لس ورځې به تېرې کړم، بیا به دوه میاشتو له راشم واپس به درشم پنځه ورځې به تېرې کړم، بیا به راشم درې میاشتې څلور میاشتو له در به شم دوه میاشتې به تېرې کړم. زما خپل وطن دی، زه چې وغواړم نو زه الحمدلله هر ټیم درتلی شم او هر ټیم راتلی شم. زه راته وایم چې ته د پلار بچی ما ته مخامخ وردیږه، بیا راشه زما مخې ته وردیږه او ما ته وردیږه انشاءالله. زه به دې انتظار کوم. خاد او آباد اوسئ. د الله په امان.